چې سفر کې سړی روزه ونیسي او که روزه ونه نیسي. د صحابهو کې امام بخاری رحمه الله دا ذکر کړی، مسلم کې هم دا روایت ده. حمزه بن عمر الاسلمی رضی الله عنه دا د صحابي و، کثیر الصيام و، ډېر روزې به یې نیولې، ډېر روزې. ځکه بعض انسان هغه ته الله رب العالمین په یو عمل کې ډېر همت ورکړی، نو ته به ډېر روزه نه. او د ده کراماتو کې هم لیکلي چې الله رب العالمین دا یو کرامت ورکړی و، تور شپه به وای د دې ګوتو د نه بالکل رڼا ختله. الله رب العالمین دا کرامت لازم نه ده چې خامخا به چاته ملاوي، چې چاته ملاو نشي دا عمل الله نه، دا مطلب نه ده. بعض انسان ته الله رب العالمین د حمزه بن عمر اسلمی ګوتو په تور شپې کې رڼا کوله، نو د ډېر روزدار و. نبی صلی الله علیه وسلم نے تپوس وکړ یا رسول الله اصوم فی السفر، اے د الله رسول سلام زه په دې سفر کې روزه ونیسم؟ نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل ان شئت فصم و ان شئت فافطر، کته خوخه وی روزه ونیسه او که روزه نه نیسې مه نیسه، دواړه صورتونه جایز دي. کته غواړې روزه ونیسه، کته غواړې روزه مه نیسه سفر کې. ځکه الله رب العالمین فرمایي د مسافر لپاره الله رب العالمین دا رخصت ورکړی، قرآن کې هم الله ذکر کړی، حدیثو کې هم ذکر. نو سفر کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل چې تا که خوښه وي روزه. او ابو سعید خدری الله فرمایي چې موږ د فتح مکې ته په رمضان 14 باندې روان شولو. چې روان شولو نو په نبی صلی الله علیه وسلم صحابه نو فمنا من صام ومنا من افطر، صحاباو کې 4 روزه نیولې وه او 4 روزه نه کوجی وه. خو ګوره صحابه ډېر دی اعلی صفاتو والا خلک. ابو سعید خدری الله فرمایي فلم يعب الصائم على المفطر ولا المفطر على الصائم، چې 4 روزه نیولې وه هغوی چې روزې چا نه وي نیولې په هغوی باندې عیب نه لګو. که مونږ وایو هغوی ته موږ لکه بعضې کسان په سفر روان وي، خاص کر کې د کراچۍ یا لرې سفرونو وي، نو چې څوک روزه خوري هغوی ته دا چا چې روزه نیولې سي په بد بد ورته ګوري، چېرې خوره دا روزه خوري. هلکه دې کې تا هغه څه دي. فلم يعب الصائم ولا المفطر، نبي صحاباو چې 4 روزه نیولې وه په کوجه والا باندې عیب نه لګو چې تاسو هلکه روزه ویلې نه نسو. ولا المفطر على الصائم، او نه چې چا کوجه کړې وه په روزهدارو عیب نه وي چې ګوره تاسو ته ځان نه شیخان جوړ کړي دي روزه نه. بس صحیح ده. د سفر روزې د احادیثو تطبیق هم دا ده. ځکه یو روایت کې دي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لیس من الصوم الصوم فی السفر، په سفر کې روزه نیول نیکي نه ده. او دې روایت کې دي چې اجازه یې ورکړه چې که نسې ونیسه. د دې تطبیق دا ده چې روزې کې به دې ته کتلی شي که د انسان نیک اعمال کمیږي یا د چا باندې بوج کېږي نو بیا به روزه نه نیسې. بعض سړی وایي چې که ملګري د تکلیف وي یا چا د تکلیف وي ده که زه خپله شیخي کوم، نه که په چا باندې بوج کېږي. لکه دا حدیث کې دي صحابه کرام نبی صلی ولیدی یو ځای کې ګرمي وه، نو یو کس باندې ملګري را ټول و سیره به باندې جوړه کړې. رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس وکړو دا څه دي؟ هغه وایي چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه وایي چې صائم دا روزه ته سړي روزه نیوله. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لیس من الصوم الصوم فی السفر، چې انسان دې حالت ته رسیږي چې بیا د لوږې او تندې نه خراب وي، ملګرو ته پې تکلیف وي، نو داسې روزه ګوره دا نیکي نه ده. روزه وګوره په هغه کې سفر یې. او یو حدیث کې دي نبی صلی الله علیه وسلم صحابه سره روانو، یو ځای کې پړا واچول، نو چې 4 روزه نیولې وه هغوی خو بې حاله وو، ستړي وو، بدن کې قوت نه و، نو لاړو څملستلو. او دا چا چې روزه نه وه هغوی ښه تکړه وو، خیمې لګې کړې، اوښانو باندې اوبه وڅښلې. نبي صلی الله علیه وسلم فرمایل ذهب المفطرون اليوم بالاجر، نن چې 4 روزه نه ده نیولې هغوی ځان سره اجرونه یوړلو. نن ثواب هغو خلکو وګټه چې 4 روزه نه ده نیولې. ګوره چې 4 روزه خو لاړه څملاسته، او دا نورو څومره خدمت د ملګرو وکړه. نو ګوره که په نیکۍ کې کمی ارځي سفر کې روزه مه نیسه. په چا باندې بوج کېږي مه نیسه. داسې وي چې نه په چا بوج نه د نیکي کمیږي، نو بس خیره روزه بیا نیولی هم شي.
بیا د حمزه بن عمر اسلمی رضی الله روایت باندې عمل کوا چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل ان شئت فصم وان شئت افطر که خوخه دی رجا که خوخه دی نوی رجا مانیسه